السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو فاروق جان حسین ما هم په مسله کې کومه چې زمونږ خاص کار یو سي مدې بابا ته ده د لګړ بګړ په حواله باندې چونکې اوس دا وخت ما سره یو ځل بیا ناستی دی چونکې بیګا ماسخوتن ماته ملګرو رنګ وکړو خو بس بیا هغې پسې په خپله په دې علاقه کې وګرځېده زه ورته راونه رسېدمه به ده باندې حمله کړې ده څنګه یې پې کړې څنګه زناورو دی به اوس موږ ته وایي خو الله پاک دې بچ کړی دی. اوس مخکې خو دا و چې موږ لیدل کوم چې ماشومان چې د 15 کالو نه کم وو په هغې باندې حمله ور کېده. بیګا به ده باندې راغلی دی دی به تاسو ته خپل نوم لاول یاد کړي د پلار نوم به یاد کړي او باقي چې کوم دی تفصیل به ترې وپوښتو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بچي ستا نوم څه دی؟ فیضان حسن. فیضان حسن. او د پلار دې څه نوم دی؟ حسن. حسن. دا راته وایه ستاسو د دې کلي د دې خاص ځای څه نوم دی؟ حاج علم خان. ښه بیګا څه ټایم تا باندې سیز حمله وکړله؟ 8:30 بجې وې. 8:30 بجې وې. تا څه کول چې بهر ته وتلې؟ زه تلم کور ته، دوکان نه روان وم کور ته. ښه د دوکان نه کور ته روان وې او دغه څیز تا باندې په ستاسو کور مخې ته فصل دی څه دي چې راوېدل؟ فصل دی. ښه او دا تا کوم ځای نه راووته تا باندې فصل نه راووته؟ دا دلته کې چوپار دی، بس چوپار کې پروت وو، ښه بس دا یې ماته شک وار. څومره زناور دی؟ بس د سپي مقابله کې زه یم. ښه او ویې غپل در باندې که نه څه بل قسم اواز یې وکړو ته څنګه پوه شو چې په ما راغلی؟ بس دا داسې وو پروت، ما ورته موبایل دې ته وړی وو. ښه موبایل دې ورته ونیو؟ او موبایل رڼا دې ورته وکړه؟ او بس دې څنګه زه ولیدم بس هېڅ راپسې شو. درپسې شو؟ او بس زه بیا حجرې ته ځان ما حجرې ور راپسې باندې ځان پسې بس دا هېڅ رامنې نه شو، دا د حجرې ور پسې چې وجقېږو. ښه داسې په حجرې په ور باندې هم حمله وکړله. بیا هم موږ د اولنۍ ورځې دغه صرف د اویرنس په نیت باندې شروع کړی دی. موږ څه کوو موږ دا خبر صرف د دې دپاره دا کوو. اوس دا کوم چې بهر ملک نه کسان دي هغې زموږ دا ویډیوګانې ګوري او دا کوي چې یاره دا څنګه خلک دی د علاقې چې دا څیز نه ګیرېږي، خو دلته په کیلومیټرو غني دي هغه چې کوم دی جواران دي پکې، په هغه کې اوبهګانې بهېږي، په هغې کې غارونه دي، نو هغه به ډېر په ګرانه باندې ګیرېږي او داسې کسانو له په لاس نه ورځي چې کوم کسانو پسې ګرځي باقاعده ټیمونه دې دپاره ساز شوي دي د دې ځای چې کوم ناظم دی شکیل خان دي د هغې په نګرانۍ کې، خو لا تر دې دمه لاس باندې نه راغلی. کم ابلو چې موږ پروګرام ریکارډ کړو دا د هغې نه کافي فاصله باندې دا کلی دی. د دې نه علاوه تقریبا د هغه بل طرف ته خدای مې نه خطا کوي یو چیک 100 کیلومیټر ورهاخوا چې کوم دی یو کلی دی د هغې نه هم ماته دا اطلاع راغلی وه چې سپی بیګا چیچلی دی هغه شیز. اوس دا پته نه لګي چې څو څیزونه دي څو نه دي کم ځای باندې چې کوم دی د باندې راپاڅېدلی د باندې حمله کړې ده هغه موقع به هم ګورو. خو تاسو دا پروګرام به ځان سره شیر کوئ چونکې په دې نیت باندې دا پروګرام مه ودروئ چې یاره دا ګنې افوا ده دغه ده الله مکه بل ماشوم موږ نه ضایع شي، نور زناور چې کوم دی موږ نه خراب کړي او یاره هم خورول نه غواړو، خپل د زندګۍ روټین به موږ برقرار ساتو. دا وخت ما سره کاکا ولاړ دی دینه به هم تپوس کو بیګا ستاسو د ماشوم باندې دلته د سیز حمله کړې تاسو د دې د روکتام دپاره د نیول دپاره څه ترتیب ساز کړی دی؟ یاره جی داسې خبره ده که نه چې بدی لکه حمله شوې وه او کسانو پسې ډېر راوتي وو، خو دې خوا چې کوم دی ایراب دی او ډېره لویه علاقه ده، ټول فصلونه دي، نو زموږ د درمان ناظم چې کوم دی نو هغه سپي هم راوستي وو میږانو کلي والا، خو هغه هم ناکامیابه شو. د نن نه قریبا 3-4 شپې مخکې دلته خپتابات ورته وایي چې په دې کې هم یو 2 کسان چې کوم دي نو هغې چیچلي وه، یو خو جاوید نوم و هسپتال ته یې وړی وو او دا بل چې کوم دی نو مې صاحب دی د ټیکټر ډریور دی لکه زما په شانتې سپین ږیری دی او هغه چې کوم دی نو هغې هم په کور کې داړلی وو نو هغه ټیکټر ته ترې ختلی وو. نو اوس ټول علاقه چې کومه ده نو ډېر په خوف او په 100 په بل څه کې ناست دي. نو اوس دلته یو کس چې کوم دی نو هغه راته وویل نورمان دا خولې د باندې څنګه راځي ایاز، نو هغه ویل چې یو کس ګیا کوله زما ملګری وو او تومانچه هم وسه او ما ته ویل چې ما ته ودرېږه هلکه یره خوره ده یره خوره ده ډېره زیاته. نو که تاسو مهرباني وکړه او د دې څه پروګرام سیټ کو که نه نو بس ډېره شکریه به او خلک ډېر خوف کې پروت دی. زموږ واړه مدرسو ته نشي تللی، ماښام نشي تللی، موږ وایي مزه یې ته اورېده. نو بس دغه خبرې دي او دغه اترې دي، بس خدای خوشحاله لره، خدای کامیاب لره. که څه پروګرام ستاسو د پاسه څوک وي نو موږ هغوی ته هم دا درخواست دی چې یاره د دې علاقې سروي دې وشي، د دې علاقې چې کم دی نو څه پروګرام دې وشي. دا ټول ګوره ګلونه دي، ماشومان دي، ستا خبره کو یو ماشوم خوا دې خوا شو نه څه وایي او دا شی چې کم دی نو ډېر خطرناک شی دی. اوس
بالکل یو خو هغه خطرناک دی بل خوا چې څونه ما د وایلډ لایف والا هغه خبرې کتلې وې د الف خان شرپاو صاحب سره شیر کړې وې په هغې کې ویلي چې یار دا څیز خطرناک نه نو څنګه خطرناک نه دومره لوی زلمی هلک دی دی خو دروغ نه وایي دلته چې کوم دی 2 ماشومان یو وفات شو بل چې کوم دی ماشوم دی داړلی دی د هغه مرۍ زخمي دی انتهایي شدید حالت کې هغه پروت دی نو څنګه دا خبره دروغ کیدی شي که نه شي کیدی دا وخت بل ملګری موږ سره ولاړ دی ملګري څنګه چې تاسو ته پته په دې علاقه کې یاره خورا ده که نه تاسو دې لپاره څه ترتیب صلاح عمل څه زه هم لیدلی چې دې ټیم کې راوځي دې ټیم کې ښکاره کېږي دا به یو سهار وختي کې راوځي او یو ماخوستن کې راوځي تاسو ډز وغیره یا چې کوم نه چې ډز مشینان پسې راغستي خو بس بیا د هغه پته ونه لګېده بس حساب کتاب یې پوه نه شو بس ورک شو څومره سپاره کې 11 یو 11 کې او اوس وایي دی مونځ له نه ځي ولې څه څیز دی لکړ بکړ دی واقعي چې ماشومانو په زړونو کې ډېره یاره خورا ده تاسو به ځئ چېرته هم ما سره به اوسئ پروګرام ډېر شیر کوئ انشاءالله ډېر زر به دا ویډیو تاسو ته موږ شیر کوو اوس زموږ د نورو علاقې د نوښار والا یا د صوابۍ والا د ټیمونو سره خبره شروع ده هغوی به راځي او د علاقه به انشاءالله سرچ اپریشن کوي د توډیر نوال تر د ډي3 هوټله پورې کوم چې ملکان روډ د هغې پورې نو انشاءالله دا یقین به خاص کوو دا ملګرو ویل چې یاره دې چوپال کې پروت و د دې ماشوم باندې رادنګلي دي تاسو بیا دوباره لیدلی و بسم الله الرحمن الرحیم پهله خو ستاسو شکریه ادا کوم چې تاسو زموږ په لیګ ټیم کې راغلی او زموږ د غم وکړو بیګا دې ماشوم باندې حمله کړې وه بیا ماخوستن منزله چې موږ لاړو لمونځ مو وکړو کاروان مو یو زه مو یو بل له ترس ویو چې رالو دې ځای ته راورسېدلو په دې موقع باندې نو په دې ګوټ کې ناست وو دوباره بیا ناست د دې حملې نه وروسته هغه بیا چې را روانو دې طرف ته نو دې ترس ویو راته وویل لیر ویل دا موبایل ته رڼا کړه هلکه ویل هسې نه ویل دا څیز بیا دوباره خو چې ما څنګه موبایل رڼا کړو را روان دې خوا وو خو بس بالکل د سپي مقدار څیز دی لاندې دا خپې چې کومې دي شاته دا چیتې دي او مخکینۍ خپې چې کومې دي لکه دا دنګې دي او خولې اوږده خولې وه هغه زه پخپله تېرېدلم خو دا موبایل ورته ما نیولی او ده ته مې ویل او خالي لاس منزله تللي مازه نه را روان هغه دې هلک ته مې ویل ورشم ټوپک راوړه هغه چې ټوپک پسې لاړی زه دې پخپله مې لیدلم ورتللی نه شم هغه دوباره دې لار کې دې ځای کې کسان وو ما ول اواز ورکړو ما ورته ویل لکه راشم دا څیز دلته دی خو زما د دې اواز سره دا څیز ایسته دې پټو ته ښکته لاړل بیا پسې دا هلکان ملکان وګرځېدل خو څه معلومتیا څه پیدا یې نه کړو ډېره مننه زاهد صاحب اکثر خلک وایي چې یاره دغه زه وینم بار ملکونه دغه کې د صوابۍ د نوښار یا د ګل والا خلک چې یاره دا څنګه څیز دی د علاقې دا خلک دونه بېکاره چې دا څیز پیدا نه کړو دا څه قصه کېدی شي دا څنګه کوشش نه کوي دا خلک که په لاس نه ورځي ډېر خلک کوشش هم کوي وځي هم ورپسې خو فصلونه ډېر زیات جی جی ډېر زیات دي بل دې کې داسې خلک چې پټو کې کارونه کوي د هغې خیال هم ساتي چې انسان رانه ځای نه شي ونه لګي بل دا داسې ټایم کې اټیک وکړي چې هغه ټایم کې انسان بالکل بې جوړی لکه نن یې دلته وکړو نو سهار دی تقریبا یو 2-3 کیلومتره بل ځای کې اټیک وکړي په یو ځای ودرېږي نه جمع نشته چې دی یو جمع وی او یو موقع وی هغه به سړي ساره دي ټیم به ورته ټارګېټ پرون دلته ښکاره شو نو کېدای شي چې موږ ورته دا ځای ونیسو او دلته نه په بل ځای باندې اټیک وکړي دا یو جمع نه ده چې په هغه ځای سړی کنټرول کړي سینما جو ټي وي باندې پروګرام سره شیر کوي زه به چېرته هم نه انشاءالله چې کله ګرفتار شو تاسو خو تپوسونه کوئ ریګولر خو چې کله هم ګرفتار شو تاسو ته موږ هغه څیز ښایو بیا هم د کلي علاقې دا خلک دا پروګرام ځان سره شیر کوي خپل ماشومانو باندې مدرسې یا سکول پرېږدئ مه د هغې هسې هم چونکې حالات داسې دي د دنیا واقعیات رالل او ماشومان د خپل نظر لاندې موږ نه ساتل خو چونکې اوس داسې به کوو چې سبق به پرې هم نه پرېږدو او ماشومان به د خپل نظر لاندې ساتو او خپل د دنیا چې څونه روزګارونه دي دا به برقرار ساتو پروګرام سره شیر کوي چېرته چې هم یې خوشحاله او آباد اوسئ اجازت را الله کې د سمیع الله مجروح سره فروغ جان حسین یم د الله په امان